پیسې و انداز کې خبره کړې و اکټیو نو خبر سره چې بل رپورت ما بل رپورت ته وجیلات شو خلیل جبران زمونږ رپورټر دی ته کم دی نه د لنډی کوتل نه خالنګ ضلع خیبر نه سابقه خیبر ایجنسی سابقه خیبر ایجنسی د کله چې دا نوم خلکو واخیست ډیر به خوشاله دي د خیبر دی وی مونږ یو د خیبر زلمی پښتو زمونږ شان دی او زمونږ ویني چې دی غیرت زمونږ ډکی دی دسی بس دا سی کیسه ده کنه دا تاریخ غرونه مو حوصله وي چتی دی نو خلیل جبران موجود دی خلیل جبران ما مونږ ته وایي چې څه صورتحال دی ولته کې یو خاص مقابله شوی ده هغه حواله سره مونږ ته تفصيلات راکړي خلیل جبران جی حضرت خان صاحب او زید عثمان صاحب تاسو به لنډی کوتل دغه پروفیزا زای وینو چې په هر وخت مته چې سپورتس په حواله سره انتهایی زیات خدمات ورکوي سرویسز ورکوي کله تاسو د شیر او ادب خوندانو ګور یا د سپورتس په حواله سره ګور نو لنډی کوتل خوره انتهایی زیات زرخیز او دلته مطلب چې نارمل انسان خو څه کې چې اب نارمل چکم وي یا موږ ورته معذور یو هغه په دغه سپورتس مقابلو کې بډ چړ کر ایسا خلی او سره دغه چې مته چې دلته هیڅ سہولیات نشته او بیا مطلب چې دوی خپل شوق چکونه پورا کوي دلته موږ یو معذور چکونه فضل سبحان لاغه سره خبرې کو چې تاسو ته وخی چې د باډي بلډینګ یعنی د بدن د ښکلا په دغه مقابلو کې حصہ اخلي او مطلب چې یو کسنه حوصله افزایي ول خلک ور کوي او دنه دا ته پوس کو چې تاسو څنګه د شوق پیدا شو چی جی بس ما خورته وی چې موږ دا سوي چې ډیسبل دینو بلې او سپورتس نو شکړای دا سپورتس راته آسان ښکار شو بس دی وژنه د سپورتس ضرورت د سپورتس ډیپارټمنټ چې دی یا مطلب چې دلته چکم کلب دی څومره حد پورې حوصله افزایي تاسو کړی دلته کلب خو ما سره ډېر زیات هغه کړی حوصله افزایي کړی خاص کر مونږ کوچ شفیق او زمونږ سینیر احمد نبی جی دا څومره کلیړان چې ما سره ډېر زیات مهنت کړی ډېر زیات حوصله افزایي راکړي ما ته سلام داسي نه مې سوس کړی چې زه یو مازور قسم ډیسبل قسم او ته داس ایکسرسایز راځي او نور داسي فاټا سیکریټریټ سپورتس ډیپارټمنټ دغه ما ته هیڅ قسمه غنه شوی تاسو فضل سبحان خبر واوری دی یقینا چې ډیر د افسوس مقام دی چې دلته مطلب چې خلک شوق لري مینه لري چې په دغه مقابلو کې سو واخلي خو دلته مطلب چې دی لګیا دی چې ما سره هیڅ قسم مدد نه شوه نو آیا تاسو سره کوم قسم داسي مدد وش نو خلزانی خو ما دا خواهش ته چې پاکستان کوم اولمپک سکویټ لفټران چې ډیسبل پرسن هغه یا کوم چې د پوزینګ باډي بلډینګ باندې ډیسبل کې ځین چې اخ کې وشم او خپل ملک نوم روښانه کړ اوس تا ته کوم داسې اوزار او ضرورت ته چې مطلب چې هغه تا ته مهیا کی دغه فاټا سیکریټریټ نو داس خو ډیر سامان ده کنه چې موږ تا وکړه لکه په اخ کې داس شو چې عام کسان چې پاو باندې ایکسرسایز لګول شي زین نشم د ګوله لکه په اخ کې وینګز لپاره ټی بار شو داسې نو جدید ماشینونه شو نو چې موږ تا وکړو زین چې ان شاء الله چې مخکې هم نور غش نو تا خیال دی چې په فوټبال او په مختلفو لوبو کې لنډی کوتل ډېر نوم پیدا کړي نو د باډي بلډینګ په حواله سره څه څه مستقبل ویني باډي بلډینګ په لحاظ سره چې دلته ډېر ښه کلاړیان شته خو صرف بس سپورټ یې دومره نشته چې حکومت دغه له سپورټ ورکړو نو دغه کې به یو ښه نمونه به باډي بلډینګ سپورټس کې خلک پیدا کړي بالکل د فضل سبحان خبرې تاسو واور دي یقینا چې دی چمتو دی چې مطلب چې لکه څنګه چې په نورو کلونو کې د لنډی کوتل خاورې یو بنیادي کردار ادا کړی داسې په باډي بلډینګ په حواله سره بیا ڈسیبل په حواله سره به نوم پیدا وي جی خلیل جبران تاسو وکړو یو ډیر انټرېسټینګ کریکټر راغسته وکړه باډي بلډینګ تن سازه یو پلیئر وو او چې دی هغه د پولیو هلېو په یو خپل باندې او هغه معذور هم وو او تن سازه کې څومره خسته باډي جوړه کړې او مقابلې ته راوته نو خپل معذوري چې د ډیسیبلټی ورته موږ ذکر وکړو خپل معذوري چې دا هغه خپل باندې غکې ځان کې دا ډیفیکټ نه یاده یې چې زه کمپلیټ پرسن یم حقیقت خبره ده چې ډیر زیات معذور ما شول چې خپل هغه معذوري خپل کمزوري نه کمزوري نه ده غنلې داسې کار بکې چې هغه روغ رمټ شړې نشي کولای او به زه په دې بازارونو کې زه ګورم داسې روغ رمټ ځوان ځوانان به هغه بلګي سوال بغواړي زما په خیال باندې نه حضور صلی الله علیه وسلم احادیث هم دي او هغه اقوال هم دي چې دا مطلب چې د ورکول لاس اوچت دی او خستل لاس چې کوم دی تر خیرات غواړي هغه لته دا سترګې ما مې شخ کته دا چې نا اسم سړی چې نېچرلی خبرو کی یو اسې کومګو ګورو دا یو سپوز لیټس ازیوم نو چې اسې هم چانه قرضه چې غواړي بیا هم د سړی سترګې خته دا خو بیا هم خیرات او بل چې ډیر داسي بې چې داسي کار بکې کنه معذور بې داسي کار بکې
چې زم چې اگر وخ سړی مش کوله دومره طریقې سره دومره او به داسیم کتری چې دوړو لاس مځه پخپو ما یې نکل کای یعنی تاسو به همت خلک شته دی معاشري او دا زمونږ هغه خلکو لپاره لوی درس دی چې کوم یعنی صحت مند دی او هغه کار نه کوي په کورونو کې ناشته او خپل لګه خیر غواړي تاسو به پیژنې پیرافلیجک سنټر والا مشتاق سمره تکړه سړی مزور دی هغه باوجود خپل مزور ته کې الته کې سوپروایزر کې یو ګرځي اچھا الته کې یو بل کریکٹر دی عرفان عرفان نوم دی عرفان د کورم والا نہ دغه دے دا خیبر سوار تا وزیرستان لے خا خا یو اچھا خپل گاڑی ڈرائیونگ کئ وسه پوری نوکری هم کئ او ال تک غکیگی ال تا نور خلق مدد هم کئ دس ډیر خلق مثالو نشت دی چې مونږ او خیو اوس سمو د مخ کئ یو دے دغه نوم مان هیر سو هغه وسواډو یو خستا ځوان او دمرا فلاحی کارونه کئ حالانکه هغه په ویل چیر باندې ناشتی نو دی کې اوس دا چې کوم دی که نه که موږ تاسو ته کوم اضلاعی ښیي د فخر عالم نو دی کې دا چې کوم دی که نه دا بلاینډ دی یعنی په سترګو باندې وګوندې دومره یعنی د هغې یو بریک اخلو بریک نه پس بر جی پیکیج به خیو یو رپورټ به خیو څه رپورټ دی سره رپورټ جی فخر عالم دی اوس هسې هم په ډیسیبل نن ورغلی یو نه بینو اوس په مخکې